السلام علیکم، سبسکرائب کیجئے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور بیل کے آئیکن کو دبائیں ہمارے لیٹسٹ ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام من إمام أعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم سيرة بيانه او پاخرنی بیان کی منگ دا خبر کرے وا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دری کال پٹ دعوتو کو پاگی کے باز ملگری پیدا کرو او آغا اہم اہم ملگری پیدا کرو چی اگوی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیرا مضبوط مرست کرے وا چی باغو کیو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، نو خدیجہ رضی اللہ عنہ، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ، بیاد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دعوت بانی چی کم بیاد ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا دعوت بانی چی کم خلق مسلمانان شو ناغم اوچت خلقو او اللہ سبحانه وتعالی پاگوی کڑی غٹ برکتا چولو دغی اسو کسان را جمع شو دین دا دعوت شوروش دری کالو پوری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پٹ دعوت کڑے داغین بعد بیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخکار دعوت شورو کو کلچو تا لوی وانذر عشیرتک الاقربین دا خپل خپلوان دی وی روا تفصیل منگ بین کرو چی سنگ رسول سم شروع کرو او دا صفا دی غرط او خطو دی طولو تے آوازو کو او پا آغا ٹیم کی مشرکانو بازو بکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم لدیسی جواب ورکو چی دا غید اللہ سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خپ غم کی شو دیکی چی خپل خلق دا سلی خلاب شینو دا سلی تلیر تکلیف رسے بے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا آواز اچت کو پا مکہ کے دا حق دا او دا خبر منگو کرے چا آواز دمر اچت شو او دمر دا دعوت مشہور شو چے مکہ طول خبر شو لدین چے او کس دیسے پیدا شوئے دے او غدہ دا خبری کئی اللہ سبحانہ وتعالی ما ایتون نازیکلو فصدع بیما تو امر اے پیغمبر چے صلت ویلکی اغا کوا وَاَعْرِضْ عَنِ الْمُشْرِكِينَ دَ مُشْرِكَانُ نَمَخْوَالَ وَسْقَلْ كَارِ كَوَا وَسْخَ گرم کار شوروش دری کالو پوری پت داوت نووس چی دے خکارت داوت شوروش و منگ دا بین کلو چی خکارت داوت پا مکہ کی سو کالا شیرے و کالا و او دری پت داوت دری کالا پت داوت دا لس کالا شو او بیا دری کالا رسول سم دا مکی خوشا کی داوت کرنے بیا اولنی جرگه دا ابو طالب خواله تلی و دا غی تفصیل منگ بین کرو چی دا مکی مشرکینو دا سوچ شروع کو چی سبا کو دا سڑا و سنگ منکو دا دس رسی چلو کو نو با دیماو که دارا چی رازی پا دا غب جزو با ابو طالب پسی ابو طالب والا جواب ورکو چی پا خیست خبرو باندی اگوی غلی کرو او واپسی کرو دا غی نمخ که دا خبرتی رشیلو چی ابو طالب ورتویلو چی زر دفاع کومه دا سوک نقصان نشی رسولے دا ولنی جرگو چلا ابو طالب خوالہ تلو زکی چی اس برازی مخیطہ چی دوی بیا بیا ہم تلی دی دا بیان پا آخر کی منگ دا خبر کردی و چی کل چلا دعوت شروع شو جہری خکار دعوت مشکل مشرکانو تدا جوڑ شو مشکل مشرکانو تدا جوڑ شو چی بدی پسی حج را آئے او حج شروع شو ناغوی چی دا پیغمبر کلار
او د حج په دې موقع باندې وګرځید او د خیمو ته ورغی او د قبیلې د مشرانو سره ملاو شو د پلاني سره او د هغه سره او د ده سره د خو موږ د غټ نقصان جوړ کړي. نو د هغې دپاره یوه کمیټي کینوله، مجلس شورا مشورې دپاره کسان را جمع کړو. او دې کې دا فایده د ساتئ، هوښیار خلک د هغه وخته پورې یو کار نه کوي چې څو پورې مشوره نه یې کړي. او در جاهلیت په زمانه کې خو د هوښیار خلک دي، ښه پوه خلک دي. او کم سړی چې مشورې نه کوي د هغه په کار کې برکت نه وي. او اکثر دا سړی د خپلو کارونو د لاسه په نقصان کې پرېوځي، ډېرو خبرو کې دی ونښلي، ډېرې مسلې د ته جوړېږي. ولې؟ ځکه چې ده مشوره نه ده کړې د هوښیارو خلکو سره، مشوره نه ده کړې د مشرانو سره، مشوره نه ده کړې د علماو سره. او دا د ساتئ یو اهمه خبره، کم سړی چې ځان ډېر هوښیار ګڼي د عیق مقل، او کم سړی چې هوښیار وي نو دې د نورو د عقلونه د ځان سره شریک کوي. عقل شریک کول دې ته وایي چې ته یو سړي نه مشوره واخلې. زما د عقل به شي، ستا د عقل به شي، د ده به شي، د هغه به شي، د ډېر عقلونه شریک شوي، د دې نه به یو ښکلې خبره راوځي، نتیجه به دا راوځي. خو چې څوک دا وایي چې نه زیمه او زیمه، نو په آخره کې دی خراب شي. لکه فرعون سوی خپلو خلکو ته ما اوریکم الا ما ارا، زه خیمه تاسو ته هغه خبره چې ما ته ښه ښکاري. یعنی مشورې مشورې پکې نشته. او بلقیس چې کله د سلیمان علیه السلام خط ولیدو، یا ایها الملو افتونی فی امری، دغه درباریانو ته دا ووایي چې کوم نږدې خلک وو، وایي مشوره راکوي، څه خبره ما ته وښایي، اوس څه وکړو؟ الله سبحانه وتعالى هغه زنانې ته د اسلام توفیق ورکو، مسلمانه شو چې کله سلیمان علیه السلام خواله ورله. حاصل د خبرو دا شو، خبره نه اوږدېږي، چې په مشوره کې ډېر غټ خیر پروت دی. او دا خبره د مکې مشرکانو ته هم پته وه، ځکه چې هغه هم هوښیار خلک وو، اوچت خلک وو. کله چې دوی ویریدي چې دا خو به دا سړی لاړ شي او په دې حج کې به دعوت وچلی، دا خو به نقصان جوړ شي. راځئ کینو، کیناستو مشرکان کافران دا مشران مشران. او دا خبره پکې وکړه چې خبره دی ولید ابن المغیره شروع کې. الولید ابن المغیره دا د واقعې به مخکې هم راشي، دا د مکې په مشرکانو کې مشر سړی دی. او الله سبحانه وتعالی ولا لس زامن ورکړي، یا د یو روایت مطابق د دیار لس زامن. او یو په هغو کې دی خالد بن الولید رضی الله عنه. او څنګه چې دا خالد بن الولید د جسم نه او د خویونه او صفاتو نه دغه شان د ده ټول زامن وو، نو دا لس زامن به د ده سره هر ځای ته تلو راتلو. د هغې د لاسه دی ډېر په یو تکبر کې مو، بل مال یې ډېر زیات وو، او د نسب نه خو اوچت وو، جرګو کې به کېناستو، مشر سړی وو، ډېر پوه هوښیار سړی وو. نو هغو ده ته وایي چې ولیده ته خبره شروع کړه. ولید وایي صحیح ده، وایي زما دا خبره یاد ساتئ، تاسو ټول خو را جمع شوي وایي چې د سړي په باره کې څه خبره کوو، خو ګورې خبره یوه وکوي. سبا نه که دا خبره به تاسو یوه کوي او بل بله کوي، هغه بل بله کوي، نو خلک به وایي چې دوی دروغ وایي. دا ولې څومره ښکلې خبره اولی کې ورکړه چې خبره یو کول غواړي. نو هغو ته وایي بس صحیح ده، فانت فقل، یو ته شروع کړه، ته څه وایې دې سړي مبارکي؟ هغه وایي نه، بل انتم فقولو، تاسو شروع کړئ، زه یې اورمه. تاسو څه وایې؟ زه به ګورم چې دا خبره ستاسو څنګه ده څنګه نه ده. هغه وایي صحیح ده. اولنۍ مشوره دارله چې نقول کاهن، موږ د جادوګر دی، کاهن دی، کوډګر دی، ته څه وایې دې مبارکي؟ هغه وایي لا والله ما هو بکاهن، دا خبره هم صحیح نه ده. دا سړی کاهن نه دی، جادوګر نه دی، کوډګر نه دی، لقد راینا الکهان، موږ لیدلي. دغه خبره خو نه ده چې موږ نه دي لیدلي، موږ لیدلي ښه واضح دي د جادوګرانو څه طریقه ده، د کوډګرو څه طریقه ده. دا سړی چې دی نو نه د جادوګرانو کوډګرو هغه دمونه وایي او نه په غوټو کې پوکي کوي، او دا خبره نه واوړي، دا غلطه ده، دا صحیح نه ده. ځکه چې یو ظاهري دلیل خو پکار دی کنه، چې دا سړی دمونه اچوي د جادوګرانو هغه چې څوک پرې نه پوهېږي. اخو دی نه وایي، دی خو په فصیح عربۍ کې خبرې کوي،
بل دا چې په دغه غوټي نه جوړی چې بای کی پوکی کوي نه دغه ګډ وړ کارونه کوي دینه واوړه وي صحیح ده. دویمه خبره څه ده وي؟ نقول انه مجنون، دا لیونی شوی دی. هغه سې غلی و بیا چې کله سره اوچت کوي ما هو بی مجنون، مجنون نه دی. دا ټکی ستاسو صحیح نه دی، ځکه چې موږ لیونی لیدلی دي که نه؟ دا خو ټولې دنیا لیدلی لیونی ګډوډ ګرځي ناسته پاسته د هغوی غلطه یي د هغوی خبرې د هغوی خوی د هغوی ترتیب ټول ګډوډي او دا خو یې اوچت انسان دی، دته به څوک لیونی ووي؟ د هر څه برابر دي، دې خبرې نه واوړي. هغوی صحیح ده به څو چې کوي فنقول شاعر، دا شاعر دی، دا خبره صحیح ده او دام صحیح نه. ما هو بشاعر، شاعر نه دی. موږ ته وي شعر معلوم دی، موږ خو عرب خلک یو. او دا چې کوم دی حج له راځي دا معروف عرب خلک دي، ټول پوهیږي په شعر او شاعرۍ باندې. د شعر د قافیې او د دې د اقسام او دا خو ټول هغو ته معلوم دي. نو تاسو ورته څنګه وایي دا سړی شاعر دی؟ دا خبرې خو د شاعرۍ نه دي. د څه خبره وکوي چې خلک وزني خبره یي؟ هغو ته صحیح ده. نو سوچ کوو به وایي چې فنقول ساحر، جادوګر دی، لکه په سړي باندې اثر کوي، سړی ځان ته راړی. یو کوټګري نجومي پالګري دا جدا مسله ده. یو داسې جادوګر چې سړی باندې اثر کوي هغه ځان ته راکاږي، وایي چې دا ساحر دی. ته څه وایې؟ هغه وایي ما هو بساحر، دا نه دی جادوګر نه دی. دا ځکه چې موږ ساحران لیدلي دی خو هغه شان کارونه نه کوي. ساحرانو داسې کارونه دی کوم چې دی کوي. نو بس هغه غوسه شوي، فما نقول نسوي. هغه دې غلی وي، والله په الله مې دې قسمي ان لقوله لحلاوه. د دې خبرې ګوره سمې خوږې خبرې. وان عليه لطلاوه، او خوږې خبرې دي او ښایسته خبرې دي. وانه لمثمر اعلاه مغدق اسفله، او د دې خبرو مثال د دې چې ونې دی چې جړلې مضبوطي او په څانګو کې سمې میوې. او دا یې د ساتري ګورې تاسو ټولو ته ووایم انه لیعلو وما یعلا، دا خبرې به زورورېږي، په دې څوک زورور کېدی نه شي. په بعضې روایتونو کې داسې راځي چې د ولید بن مغیره تله و د دغه خواته د رسول سم خواته، هغه ولېږو وي ته لاړ شي ته دا خبرې واوره دېسې وایي. واپس راغی نو داسې نه و لکه څنګه چې دی تلی و. نه ابو جهل خو ډېر خبیث انسان و. هغه ورته وي موږ ما وي اعلان کړی دی قریش به تاله پیسې را جمع کړي ټول چانده به وکړو. هغه ته ابو جهل ته ویله دا ابوالحکم و په اصل کې رسول سم بل ابو جهل نوم یې ښودی، یعنی فیصلې به یې کولې، مشر سړی و. ویل ته څه په ګډوډو سره شوی؟ دا خو تا ته هم پته ده، ما ته هم پته ده، ټول قریش ته پته ده چې تاسو ټولو کې مالداره زه یم. ما له داسې چاندي راټولوي. ویل ته ښکاري څه لالچ یې درکړی دی، نو که ډېر غریب شوی چې موږ دلته چاندي راټولې کړو. دا ګورې د پوخانو د باطل پرسو طریقه را روانه ده. پیسې وخوړې، ډوډۍ یې ورته وخوه، پلانې کاري و، اوس هم دغه وایي کجوري ورته وخوري، پیسې واغستې. یو پیر چې وي رفریدینو کې وي پنځه شلاله پرې ورکوي. دسې ځای ما ته چې ته وښایي زه ټول نه اول ورځم، زه ټول نه اول ورځم. والله د رسول صلی الله علیه وسلم سنت هم کوه، او په یو مانځه باندې پنځه شرله څه کار ته ضرورت ده؟ پنځه مونځونه شو. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه، دنیا هم راکه الله آخرت هم راکه. دا پروپیګنډې د پوخای نه دي. هغه ته غلی کښېنه، وایي دا ګډوډې مه وایه، زه په خپل دغه باندې مضبوط یم. دې سره به لکه په سړي کې غیرت راوستو. بیا ورته دغه ووایي چې د کسانو ته یې ولید ته یې ویل ولید بن مغیره نو چې زموږ دا ټولې خبرې غلطې دي، یو ته څه ووایه که نه؟ ته څه وایې؟ هغه وایي مالک پرېږدي زه سوچ کوم. الله په قرآن کې څه وایي؟ انه فکر وقدر فقتل کیف قدر ثم قتل کیف قدر. الله وي سوچ وکړو،
اندازې ولګوله دا ولید بن مغیره مبارک دی چونی الله تبادج څنګه اندازې ولګوله خبره کوله نو ديسي کوله فقتل كي ثم قتل كيف قدر بيادي التبعيد بارا ثم نظر بيخود فوكتو كري سر سوچ كي ديسي كتا غوري غوري بيسي سرو چت كي يوتو غوري بلتو غوري ثم عبس وبصر الله اذا مخ رنگي بدل شو تندي بالکل تريو شو كي خبر مخ تندرايسي سو وي سري وباري ثم ادبر واستكبر به مخ واړو د حق نه ولوي وکړه الله وي ځکه دلک سات مخ کی ګوره ما تاسو وی ګنده بخپل وی دا خبري به زوروري کیږي خو به دې باندې سوک نشي زورور کیږي نبی سوی فقال ان هذا الا سحر يؤثر ان هذا الا قول البشر دومره خيار دې به ټولو کې دوی ته وی دې څه کار وکړي وای وای د د جادوګر دی دیسه بوای خو تفصیل مخه تکوي ګره پرې دې مې په دې مې نه سیم جادوګر دی وای د جادوګر دی جاء بقول هو سحر د دې سره څه خبرې دي پاږي کې جادو دی يفرق بين المرء وابيه لارو زوی جدا کوي وبين المرء واخيه ورور ورور جدا کوي وبين المرء وزوجته او خزو خاون جدا کی وبين المرء وعشيرته او خاندان او د سړی دی وبل نه جدا کی نو دا خبر به زور نشي تاسو ته به دلیل دی هجو کړه پلان او پلان وران شي دی کنه دا دې خبرو دلاس دولت څنګه مشوره ورکړه بس په دې خبر باندې اتفاق شو په دې خبر باندې اتفاق شو چې دا کار وکاو د دې طریقه غو روانه کړه چې کوم ځکه موږ څوک تاسو ته ښکار کیږي هغه ته تاسو وایي چې دلته یو جادوګر ښکار شوی دا غوړې دې خبرې کوي چې خلکو کې اختلافات پیدا کوي او نن سبا د باطل پروسو غټه خبره څه ده د حق پروسو ته دوی اختلافات پیدا کوي پلار او پلار دوی جدا کړو زوی پلار او زوی دوی جدا کړو ورور او ورور دوی جدا کړو نو خزه او خاون دوی جدا کړو دغه مخادینه به تا خراب کیږي هر څه نه به خراب دا خبره غویم کوله دا کار چې کله شروع شو په دې ټولو کې غټه زموري چې چاله دې خبرې غسته واغه او ابو لهب ابو لهب مال به غټه زموري راک نو هغه به ګرځیدو پر رسول سم پسې شاته د حج په دې موسم کې چې رسول سم بچر ته روانو دی په شاته روانو لا تطيعو خبر ولا ولا منه فانه صابئ كذاب د دې دین نشته ګوره دروغجن سره نه مذهب شته او نه دین شته شاته پسې ګرځیدو رسول سم دعوت ورکو دو کسانو ته چې بروت دوی به ورنن وته خبر ولا ونه منی ګور تر دې چې دی غټو غټو میلو ته بسی لاړ د عکاز میلا د ذل مجاز میلا د غیر بازارونه بلګی دو په وخت کې دی میلو ته بسی لاړ اولته دا خبر وکړي دا ګوره د دوی دین نشتی منګه پیژنو زمار واره دی وي دې خبر بډې را سر کو وي زما سره زما خپل واره یې پیژنم کړي تاسو سره بده باندې دوکه کیږي او سبحان الله کدی هر څو کې یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم دی غواړي چې دا رڼا د دین د پخپلو پوکو باندې مړ کی ويأب الله الا ان يتم نوره او اللهم دا خبره لازم کړی چې زبر د دین د رڼا به لازم پوره کوما والله متم نوره او الله پوره کون کې د رڼا د دین ولو كره الكافرون اگر کہ کافرانی بد گنی پدی باندې سوم نکیدو الٹا دوی سی چلو کو در دوی گور دیتوس دوی سوچ نشتی یعنی دوی دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشهورای کله چې د حج نه خلق واپس لاړو د عربو چې سمرا لا قیل یلت دا خبر ورسیدو چې په مکه کې یو سړی راوته دی او مکی ولا وی چې جادوګر دی نو بیا ډیرو په کې دا سوچو کو چیرې دې په جادوګری کې راځي چې ګوري دا خبره او سبب شو دا غوی به هدایت کړالو پر رسول صلی الله علیه وسلم چې جادوګر وي نو څنګه کیره سو متاثر شو دي ان شاء الله مخکې به سو واقعي تاسو ته بیان وکم کوشش غو ډیرو کو ناشنا ناشنا طریقې استعمال کړي یو پیر دې شو چې د قریش د مشران راځي من شو ټول اشراف قریش کم مشران دي د نور د ډوبې دونه بعد د کعبه په خوا کې
یو بل سره مشورو کړه به خپل یو ولې کولې کو چلار شي د غسړی ته आवाज وکړي رسول سم یادو چې تر شم ته سره خبرې کو دا کسي پر رسول سم پسې ورغه ورته وي چې ستاسو قوم مشن را جمع شي ليكلمو ته تسوي رسول سم ډیر خوشاله شو چې کیندې شي متاثر شي د دې دعوتنا ستپوس مکی اسلام کې رسنا کو نغړي زر راي چې کله رسول سم راغه غوته یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خبر خطا تا پتا دا کمی خبری چی تا شروع کری دی دا گوری پا دی عرب کی چانه دی کری دی خطا تا پتا دا کر لقد شتمت الآبا پلار نکا خودی زمان طول وکنزل زمان دین کی دی عیب را ویستو من تا قمقلان وی و شتمت الآلیها بوتانو ته دي کنزلي وکړي زمونږ معبودانو ته دي کنزلي وکړي وفرقت الجماعه او دخلك دي ټول جدا جدا کړو تاسو نشته کړو خلک دا قریش څومره مزدار څومره یو خلک هر څه برابر خو چې تر اړي نه دا هر څه ته اوران کړو نو موږ ته ته خپه آرام خبره کوو او زمونږ دي خبره کوي سوچ کوه که چېرته ستا اراده دې ته وي چې زه مال جمع کوم او شهرت واړی چې مال بیا ډیرو ګټي موږ بدل مال لا جمع کو مال سی شي خود مال جمع کول د پاره ته اوس دومره غټ دغه کې چې زمونږ غبوتان زمونږ پلار نیکه هغه ټول دي چې دې ختم کړو چې دا نه پویدو موږ بدل مال لا جمع کو کن او که چېرته ستا دې ته یې را دی چې مشرتیا غواړي چې بدی مکه کې ته مشر شي موږ بدی مشر کو که ته باچایي غواړي موږ بدی باچا کو او در ته وایو که بل پرس چې ته په تا باندې پیری یا لیونتوب وي او تا سره د علاج پیسې نه وي موږ به پیسې را جمع کړو تاله به علاج وکړو د دې خبرو نه خو به خلاص شي که او که چېرته یو جنۍ دې لیدلی ښایسته او هغه واده کول غواړي نو موږ ته سبا خبر وکړو موږ به دله دا جنۍ وواړو که نه خو دا کمې خبرې چې ته کوې نو دا پرېږده رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیتا سو خبر ختمک و یو من ختمک نوی بیا واو رئی ما بی ما تقولون دا سمر خبر تیتا سو گلی دا طول تا زمان زورت نیشتی دا طول دروغ دی ما جئتکم بی ما جئتکم بی و ایزا تیر پارا پتا سو پس نیم را غلو ننا دعوت دیتا پارا کم چی اطلبو اموالکم ستا سو مالونا وارا ولی شرف فیکم و نزب سب مشرتیا وارا ما وللملك عليكم نبا چایو غوړم پتا سبحانه مگر الله سبحانه وتعالى زر لي قلما تاسو ته پیغمبر وانزل علي كتابا او فما بني كتاب نازل كره وامرني ان اكون لكم بشيرا ونذيرا او ديره تويلي دي چې ته د دوی د پاره زيره ورکوونکي او يره ورکوونکي کته شو دا خبره زمانه مني يو سيده کني مني هم سیدہ اللہ سبحانہ وتعالی بتوسر حساب کتاب کے دنن سبا زجی گورے کم خبر کم دنن سبا واقع حال سر بے تطبیق کو گورے نن سبا ہم دا حق پرس و بارے کی دعوے لکی دا چی کم لی گیا دی دا پیسو دا پارا لی گیا دی دا لی گیا دی دا مشرتیا دا پارا دا لی گیا دی دا مشورتیا دا پارا زان مشوری وی نور سنیش زکوی ناشنا ناشنا خبری شروع کلی دا غشان خبری پا وقت کی شوی یو بل ناشنا واقعا پا دغا ورزو کی چه قریش را جمع شو اول گوری دوی دیسی اٹیک نکو چه ظلمی شورو کو داریک ظلم مطلب آغا ظلم چه در صحابه کرام وانی چه کم ظلم کرده با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولی مشوری دیری کردی دی دیر کوششونه کردی دی چه دعوت دوی پس طریقه ود ریو انشاءاللہ زر تبیه بیانو ما چه دوی کم کم طریقه استعمال کرده بیا دوی را جمع شو دا مشاران خپلو کې دوی چې تاسو کې چې کم سړی په جادو باندې خپویږي په کوډو منترو باندې خپویږي په شاعری خپویږي په دغه سړی په سیدی ورشي دا چې منګه تاس نه شکروي او زمونږ غ پلر نه کې چې رینو هغه د وکنزل او زمونږ معبودانو ته کنزل کې دا کې او دا کې نو دې ټول وی چې ما نعلم احدا غیر عتبه عتبه بن ربيعه انا لو مونږ ته بل سړي وخیر سړی نه ښکاري چې بدې شنو دا دن خبوی گی دی خبوی و تیوی ابو الولید دا کنیت ابو الولیدو دا عطبہ وی تا دیر پارا شوی اگوی سید ازا شو
لاړ عتبہ باغه پس ویا محمد صلی الله علیه وسلم زه خبرکم ته وری غوی بالکل یوره و وی تغوره ک عبد الله غوره دم دبات القرص یو طریقه ده غړې نه شنه طریقه عبد الله پلار و تر یاد کو تغوره ک عبد الله غوره رسول سوم غلو بیوتی تغوره ک عبد المطلب غوره رسول الله سلام غلی ناس بیو تدوی وی گورا کتدوی چی استاد پلار تانا غورو او استاد ترون تانا غوری دی او استاد نیکا غورو نو دوی خوم ده دقا بوتانو بندگی کردی ده تجیو سی خبری که نبی خستامتو ده ایتا داغونو غوری گوروی منگ ده تخب آرام نصیحت کو منگ تا نخرابو خودوم را دا کم کار چی تا شروع کرده فرقت جماعتنا دا خبر با دوی بار بار کولا وی منگ دی طول تکلی تکلی کرو حالانکه پیغمبر نیدی تکلی تکلی کری گره پیغمبر خو حق بیان کو که دوی قبول کرده وی جو طول با یو شیع وی کرده تکلی خود دوی شروع کرده دا خلق منگ دوی تاسو اختلافات جوڑی دا اللہ بنده قرآن و حدیث چرت اختلاف جوڑی قرآن و حدیث خو اختلاف ختمی پیوزی که دیر فرقو والا دی دا قسم قسم رائی دی سوک زمان پلانے مشر دی بلو زمان پلانے مشر دی راشی کینو دا قرآن و حدیث پا دسترخان بانی چی سمر مسئلی دیتے روا چوا دی که حلکو تکور یا طول خلقی اوکی کنی اوکی کچیزا پا یوزی کی بیانو کما یو مسئلہ بیان کم دا غیب پا خلاف پانی خلق رب پاسی من دا خبری نمانو دا دا وابیانو دیو دا دیسی دا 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 اختلاف مانی لی جور کرد اختلاف دا غسلی جور کو کم چو قرآن و حدیث و نمانو نو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اختلافات گوره نیدی شروع کردی خودوی با دا خبر بار بار کولا وی من طول دی تکری تکری کو بیاو تیوی وی فضحتنا فی الحرب عربو تیلی من وشر مولو من سمر مشهورو دی کعبی خزمت پا من کو دی حجیانو خزمت من کرده تا من پا شرمولو و شرمولو وست طول عرب دا خبر کئی جب قریش کی یوالک پیدا شده چاقا جادوگر ده نو بس من دا دی انتظار کو چی کلا با دا عرب پا من بانی حمله که و من بختمه استاد علاس استاد علاس تا چرا کمی خبری شروع کری دیگن نو من با دی دلاس ختمی ایگو بیاو تا خم دا نصیحتو کو یگو رزد پس راقل موتا یواسیو مال دی پکار دی من با در جمع کو کنه در دنیا پرست سلی و در کچه سلی سوچون کچه ندر دیر منده چیو مال پوری منده ہوئے اتا پتنی شید را بیتا خود اسمانونو سره تر مال غم وڑه مال دی پکار دی خیسته جنی دی کتر من با در وارو در جر طول خبر ختم کلی رسول سمو تیخ فارغ شوی دی توی در دعوت طریقہ او حکمت در اس مشر دی دس عام سڑے نہیں دے عطب بن ربیعہ دے دے خبر بلازی موری دے تب غوگی گدی غوگی نہیں گدی بے خبر خور رہنی لہا زمان دے باز بورو دیں گے سپنگیری تب شروع کی ناگا سپنگیری غریب بدیسی کی چی تو ہے کہ دے دعوت طریقہ دے مشر سڑے بے پالاقہ کی دے غب عزتی دے خلقو پا مخ کی دے با پٹول ڈک مجلس کی پا غب سپاسی درشن چیو بیدتی علیمی بیدتی علیم دیبم دادی دا مقتدیانو پا مخی نبی عزت که گوره ندی خلقو پا زلونو که داغه دا پارا مقام ده یو سڑه پا یو کیلی که سلویخ کاله شل کاله لس کاله امام ده آل تا فتوی ورکی تا پسی زیر طولو خلقو پا مخی پا جماعت که پاسی شرمی داره کمزی طریقه لارش کورتا که نو سر خبر نو سرو که وستا دا طریقه غلطا ده خدا طریقہ نہیں چھتا با جماعت کی پاسی پا بازارونی کی پاسی چگی ہوئی پا لارو کسو کی دعوت طریقہ ازدکی بیا دعوت کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتر چی عطب بن ربیعہ غٹ سڑے رے او خوات پتر چی سور کاپیر دے سور مخلا بیام چھتے مسلمان دل دعوت ورکو لگڑ ورشوئی گنا دا سور کاپیر دے چی کرے خبری طور خدا خبری سمر دا یعنی انسان وینو تا خوٹتی ہے ما سر دیو سرائی کینی او ما تدیووی چی که پیسو تلی زوردی چی مندل راو ما با پا تیم آقل دوم را سخت جواب برکڑی تا تز دوم را کچخ کارو جر پیسو را پارا لگی
زر خزی دا پارا لگیا دا طول خبری رسول اللہ حضرت مواوری دی بیاو تی ابو الولید خبر ختم شو دا غیاو ختم شو دا غو سر نور سو وزگور پکار داوا چی دا دا دلائلو پا مقابلہ کی ابو الولید دا دلائل پیش کرے وی خبر خودی سے ختم دا کن اللہ علور توی منگ دی وشر مولو عرب بسوی ساد لاس با من خرابی گو بیاو توی که مال دی پکاری چی درکو که جنی غواری چی در او غوارو رسول زمان دی خبر ختم و ختم و بیا زمان دی تغوک کرسن چی مستای تغوکی خودا اگوی وای بسم اللہ الرحمن الرحیم حامیم تنزیل من الرحمن الرحیم ابو الولید توی دعوی را گره تنزیل من الرحمن الرحیم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا هذه هو آياتنا خوة زهدي كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا يعني ويورا عربي جبل كده ويورا فبلا جب كم نجتاسو بنبوي هذا سورة فصلت ناشنا آیتونا و دا عجیبا آیتونا تلاوت کی دو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا دی خلی مبارکی نراوتو مخی تراوانو چی کل دا غایت تراور سید مخ کی اللہ سبحانه وتعالی دا غایت کی مخ کی وی فا ان اعرضو کچرت دا مشرکان مخواری پیغمبرتانا فقل نتورتو آیا أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود نورتوا چی یرو متاسو دیس عذابنا لکسن عذاب چی پس سمودیانو پا عدیانو را غره خدوی تو خدا واقعی معلومی وی کنا نا خدوی وریدلی چی سنگ غدا خبرو کرا عطب پاسی رو در رسول سم پدی خلبانی لاس کر وی دی خبل ولی تو گورو دی تو گورو دی تو غلش بسو نو کورتا چلان بیا پا دی کسانو پسی واپس وندر اگا چاچی لگره پاغو پسی لانر ابو جهل پاسی خبر شو چی سڑے داغزین داری چرت تلے او خپل کورتا تلے وی والله یا معشر قرآن یا معشر قرآن پا اللہ من قسم قرآن والو ما تخکاری چی عطبا امستازو اللہ سنووتو او دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوڑی بے خوخشیوی دا لکت دا خبر دا پوخان روان دوڑو دا دا کجورو دا دا کسی ہے ایسا نیوی نیوی وی دا دوڑی نمتاثر شو دا خبر ابو جہل چی دے طولو مشہرانو تو کرکم چی پاٹیم بانی ناسو بس بے اتفاقو کو چی رازی پا دی سڑی پسی ورزو پا عطبہ پسی پسی ورلو ورے و تاورتا که ورہو تو ابو جہل و تداریک شورو که واللہ یا عطبہ ما جئناکا الا انکا سبوت منتا پسی دیر پر رلو جلسنی ورہتو کو دین دی پرے خوادو گڑ ورشی اوز گورا دلہ سویلی من دی خود دی سی لسڑے پا غیرت کرا ولی دی سی خراب پی منتا پسی رلو دیکی چی من خبر شیو چی داغدہ خبری دیر دیر خواخی شوی او بلا دا چی که دوڑی دومر نهاری نمون بدل سر اجمع کو تا دا غی اصول وڑی دوڑی تتلالی خراب شو دا خبری چو تاو کرن آغا غصه شو قسمی خورو جزب تاسو گلی چا سر خبری نکو عطبا با دی خبرو خبشو چی زدی سرم تاو ستا پتلی چی زمان سومر مال دی خمال داره مزن دا چا در اوٹون متاثر کیگم اونا آغا مال سر اوٹی را کردی دا حقیقت تی خو کل چیز پا آغا پسی ور فأجابني بشيء ما وديك دي خبريك لغم على الجواب راك والله ما هو بالسحر ولا بشعر ولا كهانة أكمل خبري شي أخوك لي نزلت بقى الله قسم خرمشي ندى لي ونو خبري ندى جادو يرانو لي ندى كود قرو دي وندى شايرانو لي خو ما ولا خلا بندك را أو متدوي چي نور غليشا زكا چي دغس ري درو جن ندى وچي سوي ناغر اشتياوي نزويري دم ديسنة چي عذاب رايش مطول بگوري تباشو بيها سلیم دغا کار شاید پا یو روایت که دار ازی چی کل دا ابو الولید رووتو
دغه رسول صلی الله علیه وسلم دخوانه نو دا مشران بشران وواز یو تو ما وراءک یا ابو الولید سجلوش ابو الولید دې غلی غلی روان هغه تی ورای زما خبر وې دغه د چی څه ناشنا خبرې مو اورېدې وې دې څه خبرې ما چې په جون کې نه دی اورېدلې. يا معشر قريش اطيعوني واجعلوها بي زد المشوره دركم او زما خبر او مني وره بديك استاسو كاميابي ده او كدا نمني ديك استاسو بيت تبايد اغو تيب الوريد تسوي ويدا سره پريده جسا كي كي ده تدر علار نور مخي تمني سي قبل پرز چا ملکو زمنگم دغا پکار ده کچا ملکو زمنګ دغه پکار دغه چا مړکو جو بل سړی به وکي موږ به بدنام هم نه شو او که دا سړی زورور شو سباله او بچایي دته ملو شو عزت نو د دې عزت زمنګ عزت دی د دې بچایي زمنګ بچایي موږ سره مرګري شو چې موږ استغفار وکړو خو اوس دته دومره وایو چې د دې سړی نه لاس واخلي دې پرېږدي چې څه کوي هغه دې کوي. دا عتبه بن ربيعه خبه مشرکانو کې هوښیار سړی و خود دې دومره متاثر شو د رسول صلی الله علیه وسلم دا تلاوت نه د الله سبحانه وتعالی خبرونه او چې سوچ وکي یو سو نصیحتونه په دې ټیم کې یو د قران موږ بار بار وایو په موږ چې دې سر نه کړ څنګه چې په عتبه کړه یو ری دې ته سوچ دې هغه دې چې وګڼل چې د عذاب په موږ د لې راغې او موږ د قران روالو سحر ما خام وایو په مخه وایو خپلول خو موږ سم ماشینان یو نمو دا خلق قرآن دوم رخ کریج او دا غلاف ولا جوڑ کا و برای که دا و دیسی او دا خبری خوی سو پی نپوی گی چی دیگی دا نسی دی اللہ ویس سغواری زمانگنا دا قرآن بوی حرام کی دا قرآن بوی شرک کی دا حرام بوی دا رسول سم تابیداری نکی دا حرام دا قرآن بوی دا اللہ نمانی دا قرآن بوی جون دا انگریزانو پا طریقه دی دا قرآن بلولی جون دا اندوانو پا طریقه دی قرآن ست تبدیلی را وسی زمان استاد پر جوان که او عطبه دو مزر پوش دیکی دوی ما فایده اگه داده چی دا باز خرکوی چی دا امتیانو مثال دیسی دیه لکه ما شمانان دا قرآن مثال دیسی دیه لکه غطق وخه او ما شم چی غطق وخه اخری نو بخیرته در لازی نو داره چی عوام با دا قرآن درسونو تنکینی دوی نپویی پا قرآن بانه قرآن دا مولیانو دا پاره ترجمه تفسیر در ملیان و پاره عوامو در پاره تاویل ماویلی دی قصی دی منگل تتلیو دیسی وشو منگل تتلیو دیسی وشو آل تا پلانی سیب رحمت اللہ علیه دووی دل تا پلانی سیب رحمت اللہ علیه خوب بولیدو عوام بدا خبری اولی قرآن لبلا سنوری حدیث لبلا سنوری زکی چی دوی پی نپویی منگوی دا خبره که چی مسلمان پی نپویی دا مشرک پی دا غیره پوش عطبه پی پوش نیچی مسلمان کوششو کی محنتو کی آبا نپویی اصوائی کوشش و محنت تو کی خلاص بکی نکوی دیر بھی بکی پوشی اور الحمدللہ خوازی ہے کتاب دی کتاب فصلت آیات اللہ وی مول آیتون خوازی ہے کری دی ارسلے بھی پوی دیش اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا قرآن بانی پوکی دادا گوی طریقی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے پدی طریقو بانی یارو اوزیتا اس تا مختصر یو سو طریقی دا غوی بیانو من چی پا دی طریقو سر با غوی دا رسول سلم دا دعوت مقابله کولا اولا نی پا رسول سلم پوری مزاق کولا دا دا غوی غٹ طریقه و چی راش پا دی سلی پوری بخاندو دا تا با سپک نظر گور دا با دا خپل دعوت پری دی تنگ بش او دا غوی سم دا باطل پا رسول طریقه دی چی پا حق پا رسول پوری خاندی پا غوی پوری توغی کئی خواب پا دی بانی دا دا خپل ما شمانانی مدد کریو اغوی بم پا دی مسلمانانو پوری خاندل او پا اوغ که مسلمانان کمزوریو روان درسونی که بتاسو واری چه خب انتها کمزوریو کلب داوی وقالو یا ایوها الذی نزل علی ذکر انک لمجنون رسول سن بچه تیری دو آواز بیتو که اتا چیوی جی بتاوانی وحی راغلی اتا تاوائیو تلی ونی لونی وی دا دلیل ام دے پا دیبانی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سم صبر ورکڑا حوزکو تا اللہ دا ویلی دی پا سورت القلم کی فاصبر لحکم ربک ولا تکن کصاحب الحوت
وی صبر بکے گورے دا اللہ خبری تا چھتا دا مئیو والا بشن کاروانا کی گورے اگر یونس علیہ السلام اس صبر نو کرے اللہ خبری تا اللہ ڈاریک کشتی تا وقت رسول سمتا اللہ ویلے فصبر لحکم ربک وبل سکو تا اللہ سوی فصبر وما صبرک الا باللہ صبر کوا دا صبر ان دا اللہ دا پارکو اس خبرنا دی خبرو سو با دا رسول سمتا زلر اٹین شکنے دا خبری چی دا اللہ مرست نہیں او صبر نہیں دا خو سڑے لیونے کی پریشتیا چی دا وازون ار طرف نکی گئی انہ کلم جنو کلم بیوی وقال الكافرون هذا ساحر کذاب جادو گردے دا روغ جن سڑے و ایکادو الذین کفروا لیزلقونک بی ابصارهم لما سمعوا الذکر اللہ وینی جدید چی دوتا او خوئی پا دی خپلو سترگو مان رسول سمتا چی بیدی سوکا دولا سترگی بیدی روستی چی راشا پا دی بیوی رو سقا مقلام تا حق پرسی ریو پا دی ری جسترگی بیدی رو بیسی دادا باطل پرسو پوخانی طریقہ دا ٹوپک راغستا تماچه راغستا تور راغستا پتانکی کیس کول حکومت لبا دی ورکو کیس با دبانی جوڑ کو دا علاقی لبا دی او باسو سترگی بخواه غلقی کنه غلقی مل بدی کو خاندان بدل دیسی کو دا پوخانی طریقی او دا مطیم الحمدللہ داری باطل پرسو را طول از مایل شوی دی ام منگ تا معلوم ہے باو کی سمر زور دا باطل پرسو خدا سی اگر طریقہ دا تا با یری دیس پرسو سم پسی بیر سرگی سی رویستی بلی خبرو خبرو کی نتا سو سی یروی حق پرس او بید حق پرسو امام یروی عام حق پرس خمنا دا خود حق پرسو امام دے اخود مجاہدین و امام دے اخود سابران و خلق و امام دے اپا دی معمولی خبر مانتا سنگی یروی اللہ سبحانه وتعالى پا قرآن کی سوئی اِنَّ الَّذِينَ أَجْرَمُوا كَانُوا مِنَ الَّذِينَ آمَنُوا يَضْحَكُونَ خاندل بے پا دی مومنانوں پوری دی مجرمان وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ او کل چی بدا مؤمنان تیریدو پا دارا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیریدو دی با یو بلتا پسترگو کی اشاری کولے و خاندل بے اگر روز تکن آغا چیوی سے پیغمبر مآغا جا روان دے اگر دے من اللہ علیہ من بین ردہ سڑا ہی لبیل اللہ پیغمبر کولا چی روان دے صرف دتا پیغمبر تیا ملاو شو نور خلق طول پاتی شو او ذکر یہ روایت کی دیسی رازی چی رسول اللہ علیہ وسلم تیر شو ابو جہل ابو سفیان دوی ناسو جدوانا در لگوالی و ناسو رسول اللہ علیہ وسلم پتہ ترپانی تیر شو ابو جہل وی هادا نبیوکم وی داغ استازو پیغمبر دوی وی خندل مزاقیوکم او ابو سفیان ام دقشا خبریوکم چیلے بھی لدے پیغمبر کے دو دن خزورور خلقوں ہوں دن مالدار خلقوں ابو جہل بید آگی پر جواب کی سوئی یاروی ناشنا خبر دارے چی بودی سپنگیرو کی ایلے بھی لدہ پیغمبر تیاو دا نبوت دے لکتا ملاوی ولی من کی اخیار خلق نیشتی سا دن خو اخیار اخیار خلق شتی من سر او دا خبری کولی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بے تنگو دا دا اگوی طریقہ و رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی وی اما انت یا ابا الحکم ابو الحکم وی زمانی خبری تا غک کولاو کا ابو جہل تاوی پا اللہ را تا قسم خورم چی لک بخاندی او دیر بجانی خلک سبرو کا لک بخاندی او دیر بجانی اگو تیر وارا دیر بد خبر دیو کرد اگوی بد رکرو گا دیو پتا بلک پا نیجدی ورزو کی بستا پتا ہو لگی اشارہ دا سبر یو جنگ را روان دی یوم الفرقان کلا سر تا نمونگ جدا نکن کو جسی با دا ورز رائش اللہ سعید را دا خبر پا قرآن کم کڑی دا چی دوی بدی سے خاندل و اذا رأوکا ایتخیذونکا الا حزوا اے پیغمبر دوی چی کل تاوینی تلار روانی پا لار روانی نتا پوری خاندی او سوی اہذا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا دا دا اگر اللہ چرا لگل انکاد لیضلنا عن آلیہتنا دیس لگر من گمراہ کولو خواہ لولا ان صبرنا خو شکر دے چھے منگ بخبل دین مضبوط پاتے شو یعنی دی سڑی منگ گڑ وڑکوولو او دا دلیل لے دوی بقا ما قلتیا بانے یو طرف تا سوائی چھے دا عمر کم دے نچی دا کم عمر تا سو نجدے ہوئی چاڑا ولی ہوئی خو تا سو نپوئی گئی کنا
دا په خبرو کې زور دی. ځان ته خيار وای به په خپل وین کادله یضلنا عن الهتنا نجد و چې مونږ اړول او مونږ ځان مضبوط کو. مته چې د رسول صلی الله علیه وسلم خبرو کې سره اثر دی نجد و چې دی اړولې نو یو طریقه څه شو خنداګانی کول مزاق کول. دویمه طریقه دا ده د رسول صلی الله علیه وسلم کوشش به کو چې د رسول صلی الله علیه وسلم و کوشش کوي چې د دین بدنام کی کودی کوشش کوي چې د اسلام بدنام کی د قران بدنام کی خلکو ته په غلط طریقه باندې پیش کی. دا اوسو د باطل پرسو طریقه ده. سبوی اساطیر الاولین اکتتبها کسی د پخانو خلکو شروع کړي دا اوسو کې ولې لیکي ځکه ویدل لیکل نه ورزی دا اوس ګوره بدنامی حق په غلط طریقې سره پیش کوي. اساطیر الاولین اکتتبها ان هذا الا افك افترى دا دروغ دي چې جوړ کړی دي ځان نه جوړ کړی خو اس کې سوپ پسی رپاس یو دي ځان نه سم جوړ کړی هغه خو نه لیکل ورزی نو لوی ورزی نو سی وی واعانه عليه قوم اخرون نور خلکوم وي د سر بدی کاری کی دی وي هغه ولې لیکي هغه ولې جوړي او دې بیانې دا دوه طریقه شو یعنی کوشش کول د بدنامولو. دریمه طریقه دا غوی داوه د قران په مقابله کې خلکو ته قصه کوي ورازی مونږ به د قران مقابله وکړو په دې کې ناشنا قصه. النضر ابن الحارث دم بیر پوه سره په قریش کې دی یو پیر پاسې د قریش ته ویو یا معشر قریش یا قریشیانو والله لقد نزل بكم امر تاسو بني دیسی خبر را غلی دا کنه چی غٹ مصیبت تی دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پا تاسو کی اوڑو کیا لکو وو کنو تاسو کی لوشوی دا کنه اگو یومن کی لوشوی تاسو وقت پلو سترگو لی دلی نو دی و یومن لی دلی پا تاسو طولو کی دی رشتی نو کنو اگو یو رشتی نو پا تاسو طولو کی امانتگر سڑی داو کنو اگو یو دا امانتگر نو یکل چی پا گیر کی سپینوالی ولگی دونو دروغی شروع کرو پا زوانے کی دروغ نہیں دیوئی لی پا زوانے کی دخیانت نہیں دیکھڑے او چی پا گیرے کی سپین ہو لگی دنو بیا دروغ ہوئی دے پا دی عمر کیزان شرمائی سی چلو کہ دا خبر رٹنگے کہ دا گڑی وڑی موائی ہوئی اگر ختمی گئی نور داوت دے النضر بن الحارث دا ٹول دمو خیار دی خو گورا اللہ ہر چال توفیق نور کی دا حق دا قبل ہو دا بازو خلکو تا ملاوش نوی تاسو تا پتا دا چی ردس رکمی خبری قلتم ساحر تاسو جادوگر دے واللہ ما ہوا بی ساحر جادوگر نرے منگ جادوگر دے قلتم کاہی تاسو ایدہ کوڑگر دے من تری ہوئی لا واللہ ما ہوا بی کاہی منگ دا ہر سری دی تاسو ای شاعر دے لا واللہ ما ہوا بی شاعر شاعر نرے منگ دا ہر سری دی نلے ونے دے خود دیسی کہا روکے زمانتا اس نے نصیحت تے ہوئی اے قریش مشہرانو پل سبندو بس روان کے گئے دا سڑے درنا ہر سوڑی گو رہے بیسی چلو کو بیا لڑی والا قیتا او علت دا فارس ملک باچائن چکم تیر شوی دا غوی قیسی ازدکڑے لکا دا غوی او باچا تیر شو رستم او یو باچا تیر شو اسفندیار دا دا فرس و پخانی باچائن تیر شوی ندم دا دا دو باچائنو اقیسی اغا واقعی اغای یادی کری چی کل واپس راغی مکیتا نو چی کمزی که برسول صلی اللہ علیہ وسلم بیانو کو خبری بکڑا داگی نباد بدا قیسر واغست در رستم و دست پندیار بی او وقت کی دیسی شیو دیسی شیو نن سبام کرے در قرآن و حدیث مقابلے با قیسیو کی دیدم چی در سوچ کرے تب سوچت دین بیان کی قرآن و حدیث چی داغزی نوزی دے برایش منگا مشران او زمنگا پلانے او پلانے بزرگ او پلانے ولی اللہ او پلانے علیہ الرحم او پلانے داو دا قیسی میں شروع یعنی کہ دا قرآن و حدیث پر مقابلے کی تقیسہ بہنے داگی صحیح جواب ہوگا وہ دوی تو گو رہا اگر دا خبری کئی چی پر مشرکانو بانے اثر کئی او دا زمان شیر دا رستم او دا سپندیار قیسہ کئی سمرقم اقلان تھی دوی دا مطلب دا جرا قیسی دیم جوڑی راش مونگ بم قیسی جوڑو یو کار بیو شان روان باز روایتونو کی دا رازی چی دی ندرسی چلو کو لار او دمی واغستی
دمی په پیسو بالکل واغستی اور انڈی خزی واغستی چاگوی با شپی کولی دخل کو سر دا ٹولی پا پیسو بانی واغستی او بیدیسی چلو کو چی کل بوتا پتا ولگی دا چی او کس متاثر شوی دے دا دی پیغمبرنا نو دیوی زنانا تبیو استا کار وزدادی چی تا دا اغا خوالا ورشا دا اغا سر شپی تیروا اغلا خوراک ورکوا اغلا سخاک ورکوا سندری وایا گڑی گا چی دی دی اسلام نو واپس روا ہوگی او دا طریقہ وسم دا باطل پرسو دا کچر تی وزوان متاثر کی گی دا علماء نا نو دیتا بوی دا علماء سر سلکینی دا خو تنگ نظر والدی تا گور داکتری تا گور انجینیری تا پا انوستی کی تا پلانی پلانی تا دا علماء سر کینی تا دا گیر والا سر کینی تا اس پا موبیل کی بینو نساتی تا پا انٹرنیٹ کی پروگرامون دینی گوری دا غیب بدل کی بتالا بل صدر کی اغبل صبری تباہ و برباد کی ندخشن دام دا دوی طریقہ وا خواہ یو طریقه دا و دیم ناشنا طریقه و دا پیغمبر سا سرم لگ ویرازی چی دے لگ نرم کو دیسی جل کو نرمی کو اللہ سوی ودو لو تدہنو فیدہنون پیغمبر وی دوی چی تلگ نرم شو دوی سرم نرمی کئی وی دا دوی زورور ندی خوالی دا چی تلگ نرم شی مشوره اکڑا امام ابن جریر او تبرانی دا روایت روڑے چی دی مشرکین طولو مشورہ اکڑا او بیا ورلو پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسی وقت کعبین تواف کو او مخی تیسوک ورلو الاسود ابن المطلب ابن اسد ابن عبدالعزة دا اسود ورغی مخی تا الولید ابن المغیرہ دے ورغی امی ابن خلف دا ورغی عاص ابن وائل و دا سلور کسان ورولو و سلور ونسی دی مشہران کسان دی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تواف کا وی درو و امون دیسر خبر رکو وی سا خبر رکی وی حلوم فل نعبد ما تعبد و تعبد ما نعبد سلط مر سختی لی جو رکڑی دا خطز مونگ دی بوتانو کرنا کل بندگی کو مونگ بستا دی معبود دا تیچی آدی دا اللہ دا بندگی بکو فنشترکو نحنو و انت فی الامر مونگ بشریکان شو کچر تا ستا دا کار غوری یو منگم دا غور کارو کو کچر تا زمنگ دا غوری نو تا هم غور کارو کو او تینا خبر روان روان زی سیدہ وی دیسی کار بکو چی یو کال با منگ ستا دی بندگی کو یو کال تا زمنگ دی کو غوینا نوی بیا سیدہ یو کال با منگ تا زمنگ دی معبودانو بندگی کو دو کال با منگ ستا دی کو خودی خبر کی رکی سر اولا نرمي الله يتونا نازل كرو قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون خسبائي لانو تو كي جيكو رزر دغبوتانو بندگي نكو لكم جتاسو بندگي كوي داد مسلمان طريقة ده داد مسلمان شان ده لأنن سباهم ده باز کوشش كي او زمان بكي تجربة دي رزاكي جي كسان رسر ربي تيو كي او خبر روالی با دیر خوگی خبری خود دغرائی چلگ الگ مطلب سرے یعنی لگ خبری تاسو پری رو میں بہنو یو لگی او منگ پری رو گزارا بسائی روانا بھی حق تاسو پڑھ کو حق منگ پڑھ کو خدا دے چی عوام چرت خپا نیش عوام با نخپا کو ملک والا قیولا با نخپا کو نور سحق تو اخرا سبزو اخرا مکنا داغ خلق دی چی یہ رینیشتی نی دین و مذہب شتی زکر چی سوک پا خپل دین و مذہب بانی مضبوطی کنا اگر دا چا دا پار خپل دین اخپل مذہب دا نپرید اللہ سعطا امک با یہ دین بانی مضبوط ساتھی یو طریقہ دا غوی دعوی یو طریقہ دعوی دا مقابلی چی دا رسول سم نبی معجزی بختی زا کتا پیغمبری جو دا غرون دا سرو ضرور که کنا کتا پیغمبری دیسی ہوکا کتا دیسی ہوکا دیسی ہوکا دام طول دروغ بیوی نی اللہ سوی اقتربت الساعة وانشق القمر اللہ وی سبو میسو تکڑی شوا دعا دام دوی ویلو وی کتب رشتیا پیغمبری دا سبو میسو تکڑی دو تکڑی شوا طولو لی دلی دا او تاریخ لکلشی تاریخ پا ہند کی دا ہند زور تاریخ روالی پا کتابونو کی دا وسم لکلی چی یو وقت کی دیسی چلشیو چی سفومی دو ٹکڑی شیئی وا
اغوم ده تاريخ لكله دوی ده هر سوري دو رسول صلى الله عليه وسلم خيال له وي سحر مستمر جادو كده تکڑه وي سر اشنا جادو دي کو سومي دي مويدو تکڑه اکڑه نجد ده باطل پرسو طريقه ده منو ده نخو تا تنگو را بشي تا تبسوي ده کم مسئله چه تبعينه ده پرشته پر صحيح بخاري كده ما بسي وكس را ما ولیدی تا مسئله بیانه کرد او تاوی جدا پسی بخاری مایوش دیگر او بی خیسه مایراج با قربان زیره تا خیم دخپلی مکتبی نمیلو کتاب رو آغستو او بیمت کولا کلو هر سمه دا سی بخاری دا مسئله دا دیسی دیسی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس بیا دا سر دیسی وگر او دا کتابی دیسی آر و رار وی دا پاکستان بخاری اگر دیسی ما کوچی کم بخاری پیجنو اگر یو دے یو یو دنن نا دول سوکال مخی مرلے چپا وقتی نا پاکستانو او نا دی افغانستانو او نا دی دا بنگلدیشو او نا دی سریلنکو او نا سعودی عرب پا دینو مایدہ ملکونو خونو وست کنوے بخاری بگی جرتاسو جول کڑی مرلی ان پاکستان نا داگی نا لازنے خبر کم بخاری بانی چی دا مسلمانانو اتفاق دا غدا دے ما وستی سخیل نا بس سید زبا پالتا بیا پاکستان کے چی تورلم یالتا بیا بخاری زن لوانا میں صحیح تو اسو کہ ایسی اغبانہ لیکن چیتا پرشتے بخاری کیشتی اوشتی راش راش خیمہ دا چیو خیم بیا بلا خبر شروع کی ما تا یو کسوی بیتا ویلی چی پا یو کتاب کی دا خبر دا او دا خبر دا او دا خبر دا اشتی پرشتے میں اوشتی دا جمعی ورود و مازگر منزنہ با کی ناستو منگا زنگ پا بیٹک کی مخکنی خبر چیتا دیر کسی بس سلور پینزہ کالک کی وی کتاب راک کتاب مارا واغستو سیو که تو خبر خو مقا دا یه رو ایزم پا دی اردو خنه پویگا ما پختو خود سر نیشتی اتا با اوی که دیزر پختو نی سبحان اللہ ما زر پختو کتاب اون پروتو ما دی پختو مشتی روالم دیلا بس نازل زر روال دیتا سوچ کلی جوز لکا کتاب تا گوری خود سوچ کلی سی طریقه از بلا جوڑا کم بیاد اگر دا پختو دا چیدی سی اوکتو اوکتو ما وستی سی خیل داوی دا علماء خبری دی من پا دین رسولی نما دا خوازی پختو دا کم جتوی دا قدر کنه یار پا دی منگ نرسول دا دا بزرگانو خبری دی او زن کپر کولی نشو نزن گرانگارولی شو تدی سی کارو کچی بس زلالا با نما خود تا توپونه وال چی دا کدا دی ثابت کړو زب دا وکما او کدا دی او خو زب دا وکما او کدا دی او خو زب خپل نوم بدل کما او زب دا هر څه پرې و چی مری ته او خو به دو جبو کی نو واست سوي جره بزرګانو خبرې چې په لبو تا ما ته په اول ورځ ویلې وې کې دی خبرو کې زما څه کار نشتی او دروغ وي اپ خپل مولا ګوټه و ځکه چې پټکې دو مغټه چولو چې نهر پښو ټوب نشو وایلی او پتہ کہ ورز بات سوئی وی دانے بزرگانو خبری پتہ منگ نبوئی آگو دیری جوری خبری وی کڑی نماتی میں دا اللہ بندہ دا اللہ خبری دیری جوری دی کدی دی بزرگانو وی دا اللہ نمائی دا اللہ پاک جورو خبرو منگ پوئیو واضح ہے جی چی تفسیر ہوگو ترجمہ او دا بزرگانو دا سناشنا جوری خبری دی جی اسو بی نبوئی خیر ترجمہ شتی خیر سشتی نا دا دوی طریقہ دا تیو سوائے دویو بل سوائے رسول سمتا ہوئی کلو توی دا صفا دا غر دا سروز رو کزا زوی پا دی مدینه کی دا غنشتی پا دی مکہ کی دا غنشتی ولی او نهرونه جو شتاٹی که پکی اوبا باغونه پکی نشتی باغونه پکی جوڑ که کنه چینه پکی نشتی چینه پکی را شتاٹی که اللہوی زب دامو کم خوبیم نمانی زبوی دامو کم اللہوی خوبیم نمانی دا یو طریقه بل طریقه سوا دا رسول سم سرم ماریزی کول یعنی کی بناستو سرا را بگئے زم بیدیسی گرم گرم کو زیزی دس را گورو ہوئی را بدو رسول زم تبیوی من خبر کوئی کوا خبر او دا خو پیغمبر دے وحیو تا کی ادھا چانے سے یریگی جی دے و سوئی گورے دا خو دا رسول زم پا جی با سنگ قسم سڑے را گا رسول زم بودی خبر کوا او رسول زم پا مدینہ کیو او یو بدو را گئی جماعت تا چکره دا بدو جمعه ترانن و تنوی دا عبدالمطلب آغاز وی کم جی گیره وی دا نیکنو مولا آغاز رسول صلی اللہ علیہ وسلم گور دوم راجز انسانو دی مرگرو بمونز کمنا تو پتر بینه لگی اگو تو یا غصور سپین جی ناستی دا خلق جوتر را طول لی دا گئی رسول اگو تی
او يزيما ويزيدنا سؤال كوما غوي كو سؤال خويا ساتتي مشدد عليك في السؤال سؤالون زعما دي سخت الرسول صلى الله عليه وسلم وكي ناس توني خويا سخت سؤالون كهوي كوي اسؤالون يجورو كلو تشارى لي غيري ويا لا او بيد اما غير التفصيل لدينا حديث لنزم هو حاصل دا خبر مدير بارجي كركدشي يعني الرسول صلى الله عليه وسلم سوكم راه سؤال كو بكوا دوی برادر رسول صلی الله علیه و آله چې کې باندې استو خطبه چې دغه ته مناظره به وشکي او غټه بحث مباحثه به کی خبره به شروع شو ها رسول صلی الله علیه و آله سوای الله ان نقل کی سوای ما کان حجتهم الله وی نه خبر او دلیل د دوی سی الا قالوا انتو بآبائنا کته دا وی چې پرشتیا به قیامت یو دار صبر راځي دا زموږ د پلان نکي چې کوم لشي دوی د قبرونو را پاسه وکنه دا اوس خبرې دا اوس مناظره ده دا اوس مجادله ده ګرم ګرم بر روانه وي دوی را پاسه وځه او خپل چې ګرم ګرم برالو کې بنست او موږ مناظره کوم خبرې کو رسول مو ته وایي ځه دا زموږ د پلان نکي نه پویدو ته به حیران شي چیزه ناس سره پاره مورا تا خبری سه شروع کر یو طریقه دا غوی داو بلا طریقه دا غوی داو چه عذاب بیورکو سزاگانی بیورکو انشاءالله داغی تفصیل پر این درس کی نیچی که داو پر روان درس کی کومه چه سنگ سزاگانی دیورکدی مسلمانانو لا یو طریقه داو رسول سلم یارو پا خبرو خبرو یو یارو دیسی چه سړی باندې گزارو کې اسلحه ور ښکاره کې یو یارو دی په خبرو کې مونږ بریدي شي کو مونږ بریدي شي کو په دې به یارو یو طریقه دا غوی دا و دې تفصیل ان شاء الله ټول روان دي مخته یو طریقه دا و چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره رابطه پرې خاو ده هغه تفصیل به مخ کې راش ابو طالب پکې مند نه و دا سره پرې خاو ده پکې یو طریقه دا دوی دا و او د دوی اخرنی حرب استعمال کړو الله سبحانه وتعالى د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بچ کړی هغه تفصیل به راځي ان شاء الله چې یا د پیغمبر وجنو یی تړو او یی د ملک نشړو ادرې کارونه کیو کول وړ نه دا د دوی هغه الطريقه و په دې باندې به دوی مقابله کوله د چا د رسول صلی الله علیه وسلم مقابله به کوله یو څو منټه پاتې دي په دې کې یو څو خبرې کو ان شاء الله به درس ختم کو دا دوی طریقه و د رسول صلی الله علیه وسلم د ودرولو لپاره مشورې ډېرې وشوې خو مشورو څه پیده ونه کړه دوی ته پته ولګېده چې په دې کار نه کېږي نو سي چلی وکړو پنځه کسان یې راجمع کړو مشران او هغوی کېنول او دی ورته ووي وي ګوره تاسو مشران یې کار به داسې کوو چې دوی په خبرو باندې نه کېږي په دلایلو دلایل دوی سره دي څه خو خپلو خبرو ته دلایل په دلایلو دوی نه پوهېږي په دلایلو دا بس مونږ ته وایي تاسو په قرآن او حدیث نه پوهېږي په حدیث تاسو پوهېږي چې په حدیث باندې له حدیث نه پوهېږي به هیڅوک نه پوهېږي زموږ کار الحمدلله قرآن او حدیث سره دوی به څه وایي دی په دلایلو نه پوهېږي خلو اوس څه وکړو وایي کوو به دا چې اوس به تنګو دوی له به تکلیفونه ورکوو په دې طریقه باندې به راوړو بس د هغوی اتفاق وکړو صحیح پیغمبر صلی الله علیه وسلم به تنګو دا غمل غریب تنگو قسم قسم عذابنا او تکلیفونه دا بدوی ته درسو دا غوري خه مضبوطه فیصله دی وکړه خه دا عام مسلمانان چې کم دي په او کې زیات سړي کمزوري دي نو د دوی تنگول دا غو ته هیڅ نه ښکاري خو مسله صرف دا ده چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم به څنګه تنگو د ته به څنګه تکلیف رسول ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم یو شخصیت ورکړو درون انسان دشمن بډیر ګرم وو خو چې کله به سوره غو دي مختبه لوکتو بیا به غلې شو رګ الله سبحانه وتعالى دغه په مخ کې د اثرات چوي بل د شاته به سوق ولاړ لري ابو طالب ولاړ او ابو طالب چیرې ده مکی په مشرانو کې لري نو څنګه به تنګو سي چل بکو د دې لپاره دوی ډېر مشورې وکړي او ډېر صبرې موکو چې له وشنه تنګو اخره کې به شروع وکړه او رسول صلی الله علیه وسلم ته کوم تکلیفونه دوی رسول دي هغه تاریخی تکلیفونه دي او مسلمانانو ته کوم رسول دي او په دې ټولو کې غټ دشمن په اوله کې هغه څوک دی هغه ابو لهب دی ابو لهب
دا اولی ورځ نه شروع کړي وا کمز کی دا اوس دې جاول ورځ نه شروع کړي سخت سشتي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې صفا په غربه نه اعلان وکړو دوه ته پاک ورځ ویلو وي تبعی دي استاد پاره وي دغه شان چې کړه پته ولګي دا غته چې دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم د پیغمبري خبرې کوي نو د رسول سم دولونه دولونه د ابو لهب په دوه زامن وادوي عتبه او عتيبه عتبه او عتيبه چې څنګه ته پته ولګي دا چې دا سړی دا خبرې کوي نو خپل بچو ته وي دا دوه لونه ولا طلاق کوي چې دا غوي نو مرقيه ده او بل ام کلثوم او دا دوه بچا وادي شي دي بیا دوانه په عثمان بن عفان رضی الله عنه وادي شي ګوري دا بر عظیم منځ کې لازم یعنی دا یو پلار دی تاسو وګورئ چې د رسول سم په ځله باندې وسط تیر شي چې دولونه دا کور ته رالی واپس خو دا غیر پر خو حق نه لري پرې خو دی کما او تاسو رسول رشته پرې دي نه ما او تاسو کیو که څوک رسول رشته پرې دي حق مه پرې دو دولونه د رسول سلام هغه ته په کور باندې کېناستي د دې حق ویلو دلاسه د دې دین دلاسه خو رسول څنګه خپل خبرو نشته شوی نه یو طریقه دا غوی دا د رسول زم د تنګولو چې د حج په موسم کې به هغه به شاته ګرځېدو وي دا لیونی دی دا دیسی دا یو طریقه د تنګولو کړه او سب یعنی دومره انسان په دې سره تنګیږي چې د زړه ټخ کوي چوي چې تر روانې دعوت کوي شاته بس بل در روان دی وي دا لیونی دی دا شان یو طریقه دا غوی دا د رسول زم به تنګو بده چې کله د رسول زم د دویم زوی مړ شو اولنې زوی د رسول کم یو دی قاسم دویم زوی عبد الله دریم په مدینه کې شهید ابراهیم نو کله چې دویم زوی مړ شو نو ابو لهب رامن ډکړي او رسول سم ته وی وی نو سب مسب ته ختم شوی دی وی تا په شاته ایست تذکرن پد کی تا په سوق د سره یادې ایمنه ځکه چې انسان چې کله تذکر پاتې شي په دنیا کې نو د زامنو د لاس یې ساتل کی ځکه چې لونو نه مخکې نسب نزی او ده على كانونا نسب مخيزي الله سبحانه وتعالى آياتنا نازل كرو إن شانئك هو الأبتر ساد دشمن چي ده بخير ده تذكيره بنكي ساقو بكي زامن ندي پاتي شو دير عمرتا خود تذكيره سنگ ناشنا كي دنیا پا هر گوٹ كي ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم نم موجود ده ده تذكيره موجود ده ده ابو جهل و ده ابو لهب تذكيره سوك كي اغه چې لسل زامن پنځلس زامن اغه خلکو تذکرہ سره څوک کینه او هغه سره چې یتیم او الله سبحانه وتعالى وساتو او به زامن ټول پورو کولی کوم مړ شي دي الله دا غسنګ تذکرہ وساتله دا تذکرہ دا د انسان ال ساتل کیږي د انسان کی دینداری په دې کې خیر ډیر علما دي سي دي دا یو عالم خبره کول نه آشنا رسول الله صلی الله علیه وسلم مړی پسی د مړی عمل ختم شي قدري خبرې په سیر شي یو صدقه جاریه بچی صالحین او عمل دغه علم کړي خلکو ته خوره نیو په کې او ولد صالح يدعو له نه کومل بچی چې د مور پلا د پر دعاګانې واړي یو عالم وای چې شیخ الاسلام من تیمیه رحمه الله لا معروف امام دفتوري بيجني دو ادم نو کړي دو واده نو کړې او دا غړي ډیره وږي هغه بخپل بین کړې او ما سدو مټي ونی شي زو واده وکم کله په علم کې کله په جهاد کې کله په جیلونو کې وفات شي په جیلونو کې دا هغه سره ټیم نو اوس دې شاته چیرې دغه نه لري پرې خو دی الک زوی لور علما وي وي دغه شاته یو نیکمل امت پرې خو دی دغه پر دعاګانې واړي دي تو علما شاته شاته بچی نه پرې خو دی پر دعا وړ خو شاته یو امت پرې خو دی پر دعا غواړي نو تذکرہ چې انسان یاد ساتل کیږي د رسد لسه د علم نو د دینداری د لسه په دې باندې به خپل درس ودرو ان شاء الله پر روان درس کوم د دې نه شروع کو چې رسول سم به څنګه تنګو او به واقعا د ابو لهب د خزی بیانو چې راغینو ام جمیل او هغه به رسول سم ته څنګه تکلیفونه رسول او څنګه به رسول سم تنګو ان شاء الله دا مسری به پر روان درس کې بیانو د غشن صحابه کرامو ته چې کوم تکلیفونه ملو شوې دي قسمه قسم سختی او عذابونه غول ور کړی دي اوب ان شاء الله پر روان درس کې بیانو هذا والله اعلم
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كتشاسر سوالي يا سمسلي ناغتا بوسكا وليش.